د حضرت موسی علیه الصلاة والسلام واقعا شروع کړی و. حضرت موسی علیه الصلاة والسلام د حضرت شعیب علیه الصلاة والسلام رخصت واغشت چې خپل وطن تزم او د خپل مور ملاقات لزم. هغه ور لخپل کونټیم ورکړه او خپل لور چې دای موسی علیه الصلاة والسلام ته په نکاح کړی واغم ورسره شو او سګړې چیلیم ور لور کړی او را روان شو. تقریبا اکثر پیغمبران داسې دي چې هغوی دا ګړې او چیلې سره ولیدي، لکه موسی علیه الصلاة والسلام چې تقریبا اتلس کاله سره ولیدي او د الله په دې پیغمبرانو باندې دا ګړې او چیلې سره ولې. نو یو خو په دې ګړو او چیلو کې داسې عاجزي الله پاک پیدا کړې ده، په دې حیواناتو کې یو عاجز غونتې مخلوق ته. نو الله په دې وجه په پیغمبرانو باندې دا ګړې او چیلې سره چې دوی کې عاجزي وي لوی پکې نه. دوی مداره چې مشقت ډېر زیات ته، چیلې به کله یو خوا منډوي کله به بل خوا منډوي، او دا به هم د چیلې به دا پروانی چې غر ته خیجم خو شر مخ مې ونه خوري. خو چې کوم انسان چیلې سره وي نو هغه سره به دا سودا وي چې دا چیلې زما پردي ګیاله ورنشي، پردی پټی ته ورنشي، پردی پسل له ورنشي، چته شرم خیرانو نه تختی. هر وخت په دې فکر کې به چې یاره شرم په دې چیلې باندې دا عملو نه کی. نو په دې وجه رب العالمین پیغمبرانو باندې دا ګډ چیلې سرولې دي چې پیغمبر بم هر وخت دا سوچ او فکر کې چې زما د امتی شیطان رانه چته ښکار نه کی او دا شیطان په عملو نه کی. بل بعضی وخت کې به چیلې غر ته وخیجي ته به هم ورپسې غر ته وخیجي، کله یو خوا منډه او کله بل خوا منډه. ښه مشقت به برداشت کې خو چې راوی نیسې ډب نه شي ورکولی ولې، که چوکه او کوتک وله روبروم چته ښکر پې مات نه کم، چته خپه پې ماته نه کم. نو صبر نه خلک کارلی، نو پیغمبر هم د تبلیغ په کار کې به د صبر نه کارلی. حضرت موسی علیه الصلاة والسلام یو چیلې ته وتښتېده، هغه ته غر ته وختا، دې ورپسې غر ته وخت. مولانا زکریا رحمت الله علیه لیکلی دی، هغه د غر نه راکوشو، دې ورپسې د غر نه راکوشو، ښه منډې ترلې حضرت موسی علیه الصلاة والسلام له ورکړې. چیلې هم ځان ستړی کړ او دوی هم ستړی کړ، خو چې کله هغه چیلې ونیوه نو د هغې نه لاس راته وکړ او ځان ته رانږدې کړه. انصافدارې زر یې په مشقت کې واچولم او ځان دې هم په مشقت کې واچو، مینه ورسره وکړه. نو په دې وجه رب العالمین پیغمبرانو باندې بعضې پیغمبرانو بلکې اکثرو چیلې سره ولیدي چې دا به امت سره مینه کوي او د تبلیغ په کار کې به دا مشقتونه او دا تکلیفونه به راځي دا به برداشت کوي. نو حضرت موسی علیه الصلاة والسلام هغه له الله په کوه طور کې الله موسی علیه الصلاة والسلام له پیغمبري ورکړه. مخکې جمعو کې مې درته ویلو حضرت موسی علیه الصلاة والسلام الله ته یو سوال وکړ، رب اشرح لی صدری، الله دا سینه را لکولو کړ. یو د دغوت و تبلیغ د پاره کولو سینه پکار د سینه به کولو وی ولې، خلق به درته تبلیغ په میدان کې استغوم وی، خلق به درته سپورم وی، ګرمه خبره بم کوي نرمه خبره بم کوي، چې سینه دې ډالی دا به برداشت کې. نو یا الله زما دا سینه کولو کا، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری. اوس د تبلیغ کار دا خو ډیر غټ کار دی، پیرغون له ورتلل او هغه ایمان ته بدل چې د خدای دعوه کړې ده او دا خلق ایمان ته بلل دا خو ډیر ګران کار دی. نو دا آسان کار نه دی، آسانۍ بې څوک الله دا کار راته آسانم کا.
اسانول کی اللہ تے رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی. حضرت موسی علیہ الصلات والسلام دا پیرغون پکور کیو او ماشوم بچین پیرغون پغیک کی واغشت او چگی کی واغش دی گورته ور لگوت کړي او یو چکی ور لورک دا سر ور لخک تک فرعون چغی جوړ کړی چې دا خو هغه ماشوم معلومیږي چې ما په خوب کې لیدو او زه را تخ نه راغورځول یم او زه په سر باندې په کوتک باندې والیم دا خو هغه معلومیږي ګیرې ته لاس واچو چې کیرا کې سر را لخکته ک دی به مخ کته کای ورشه کسان راولې چې دا لال کی بی بی اسی او ته دا سکه دا ما ماشوم بچی لاله دا خو ماشومان نه پویږي اسو کې پګی هغه کې والی ګیره ته لاس سچه خیر اخیره کې هغه ورته وی ګوره خیر دی سروټ کم راوړه لالم راوړه پته بولګی چې دا کارې په پویا کړی دی کپ نه پویتیا باندې کړی دی نو لالونه امراول او سروټ کې امراول هغه کې خو دی حضرت موسی علیه السلام سروټ کرا واغشته جبل یوړه او لالې پرې خو بی بی اس یو ورته وای کدی پویده سروټ کې لبه ګوته وړه پوی خو سر زر رالی سپین زر رالی لال رالی سروټ کې لبه ګوته نه وړه دغه لال به راغشته او ملغله به راغشته وا او سروټ کې څوک جبی رولی ګور نه پویږي نو بیا حضرت موسی علیه السلام پرې خو د اغې د وجې نه سروټ کې جبه لوړې وه چې به جبه کې لکنت پیدا شو جبه به لګین خطا نو الله ته سوالم کوي اوس د بیان د پاره فصاحت او بلاغت پکار دی چې خبرې صفای واضح عرص پر پوهیږي الله دا چې کوم رکاوټونه یې زما په دې خبرو کې الله دا ختموه د جبې دا غوټې موټې الله دا لرکوه چې خلق مې په خبره باندې پوه شي او الله ته سوال وکړه چې پروردګارا چې زما خو مټې هم که مټې مې نشتا مقصد یې دا و چې زما رور الله ما سره پیغمبر کې چې څومره دعاګانې کړې وې ټولې دعاګانې ورته رب العالمین قبول کړې وی زه ستا رور هارون له به ما پیغمبري ورکړې تا ستا په استقبال باندې به ولاړ فرعون له ورشه انه تعا ډیر زیات سرکشه شوی دی د حد نه تجاوز کړی دی ولې د دې نه لویه سرکشي به بله کمی چې انسان د خدای دعوه وکړي ځان ته انسان رب وی د دې نه لویه سرکشه بل کم دی زه فرعون له ورشه حضرت موسی علیه السلام راغی او ما درته ویلی چې دو معجزې الله ورکړې یو دا چې امسا غورځوان د امسا نه به مار جوړیږي دویم دا چې د الله سترخ کې ورکوه چې لاس روباسې دا به رڼا کوي حضرت موسی علیه السلام چې راغی حضرت هارون علیه السلام د حضرت موسی علیه السلام نه درې کاله مشر اغلم الله پیغمبری ورکړی وه چې دی راغې هغې په استقبال کې ولاړو دواړه رونه یو بل ته ورته رغاړه وتل او مور له لاړل مور ته یې مورې مالم الله پیغمبری راکړې ده او زما د رور لم الله پیغمبری ورکړې ده مورې موږ به فرعون له ځو هغه به د الله ته بلو ایمان ته به بلو دعاګانې به راپسې ستاوي مور و طبیب بچی خو ډیر سرکشه دی هغه د خدای دعوه کړې ده ډیر ماشومان یې لال کړی دي وایي مور الله موږ سره وعده کړې ده چې موږ به الله غالب کوي مغلوبه به نه یو موږ له به الله غلبه راکوي مور ورته دعاګانې وکړې د هغې ځای نه د فرعون دربار ته راروان شو اوس د حضرت موسی علیه السلام په زمانه کې د سحر ډیر زیات زور غلبه و د سحر ساحران ډیر زیات نو په هغې زمانه کې الله موسی علیه السلام له داسې معجزې ورکړې چې هغه سحر په الله په ختم کړي حضرت موسی علیه السلام راغی حضرت هارون علیه السلام ورسره دی او نیغ د فرعون دربار ته راغلل پولیس والا ولاړ دی پوجان ولاړ دی تورو په لاس باندې خلک ولاړ دی نیغ په ورغې په دروازه باندې چا کې دا جرأت هم نشته چې ورته ووایي چې تا خو تپوس هم ونه کړ په ګیټ باندې دې قدم څنګه واغېشته چته ځې چته نه ځې هغوی للګل شو
تپوس ته جوړ نشو نه دې من کړ په یو دروازه باندې ورغه چې په بل دروازه ورغه ال ته پاغي پول سواله والله هیبت را وست اغم للګل شو چې په بل ورغه اغم للګل شو نه غېدا پرغون تخت ځان ورسو هغه سره پول سواله وزیران او لوی عمل ور سره ناشتا حیران دي چې دا سړی راغې څنګه نغمال اوس یو بادشاہ له او یو وزیر اعظم له به څنګه ډایرک ورشي هغوی حیران دي چې یاره دا سړی څنګه داسې ډایرک راغی څنګه چا منې نه کړ الله وله یو رعب ورکړی چې کله فرعون له ورغی فرعون ته سمدستي وایي وایي زه د الله پیغمبر یم ما له الله پیغمبري راکړې ده په یو الله باندې به ایمان راوړي او دویمه ده چې بني اسرائیل به ما سره پرېږدي حضرت یوسف علیه السلام او دا غرونه دا خود شام نه مصر ته راغلي سلور سا وکال دغه ځای کې بني اسرائیل تیر کړل تقریبا شپږ لکه خو دغې وخت کې ځوانانو او دوی به پې مزدوری کولې دوی به پې خدمتونه کول او د هغوی نه به د مریانو کار اخېشته نو یو به په الله باندې ایمان راوړی او ما به هم د الله پیغمبر ومنې د یو الله به ومنې او دا بني اسرائیل ما سره پرېږده بس ته ډېر ظلمونه پې وکړل دا پرېږده چې دې ځان سره شام ته واپس بوزم اغه چې د حضرت موسی علیه السلام رعب تو کتل او دبدبی تو کتل نو دغه وخت کې سوی وی ته اغه نه چې من ماشوم لوی کړی وي من ماشوم لوی کړی من غستا تربیت وک من غستا پالنه وکړه اوس دا خبره کې بنی اسرائیل را ته پرېدا او زه د الله پیغمبر هم دا خبره کې او یو کار دی ګوره بلم کړی دی زمنګ د قوم سړی دی هم وجلې دی یو کار دی بلم کړی دی اوس دا خبره کې حضرت موسی علیه السلام وته وی ما که ستا د قوم سړی وجلې دی ما د مرګ په نیت نه دی والی زما د قوم سړی سره جګړه کوله ما دا دب د پار یو ډب ورکړی دی بیا له خبره چې هغه خپې وغځولې ما قصدن عمدن نه دی وجلې بد دقه دوه خبرې دي یو به په الله باندې ایمان راوړي او بل دا ټول بنی اسرائیل برا سره پرېږدي ادا ځان سره بوزم فرعون ورته وی خا سم شه ګوري او زمانه علاوه به بل معبود منې نه ګنې جیل ته به دې ورواچوم جیل ته خو ځان کې زور لیده سم شه ګورې جیل ته به دې ورواچوم خو چې د موسی علیه السلام ډاډوالي ته وکتل کنه نو یاره هم پې راغلې ده وایي چې ته وایې زه د الله پیغمبر یم نو زه که ته رښتینې څه نښې خو راته وښایه که د ستا په پیغمبرۍ باندې څه نښې نهاني څه دي څه نښې خو راته وښایه که نه حضرت موسی علیه السلام ورته وایي او ما له الله نښې راکړې دي زما د پیغمبره دلایل هغه ما سره شته نخې نښانې شته ورته وی نښه د څه ده وی خیال ورته کوم چې حضرت موسی علیه السلام امسا وغورځوله د فرعون په دربار کې یو غټ مار او هامار د هغې نه جوړ شو او خولې وازه کړه او نیغ د فرعون په تخت باندې ور روان شو په هغه پسې و یو وزیر د تخت نه یو خوا ټوپ کړې او بلبل خوا ټوپ کړې هغې وخت کې خو په زرګونو کسان د یرې او د هیبت د لاسه مړه شو او فرعون خو چې د تخت نه را ټوپ کړې د موسی علیه السلام خوالې ځان را ورسو په ترخ کې ودرېده چې ته سوې هغه به کوو خو شي قابو کا شي قابو کا چکر د خلکو ور شي قابو کا حضرت موسی علیہ السلام مار تا گوتے کھڑے او چی لاس کی روڑی امسا تے جوڑا شو پیراون واپس تخت او در او دغه شو خط لے پد رزی دو دے دا پختنو خبر وی پرتوک بے لڑے دی ایسو نا دڑے غل بے کھڑے تخت او خط وی بل دی سن خدا نو حضرت موسی علیہ السلام پترخ کے لاس ورک او دا لاس روخ کو او رانے کول او زلید واپس ترخ کے لاس وردن نک لاس واپس سم شو فرعون او قتل چه دا سڑی دا خو ډیر ګران کار دی زکه زما درباریانو منې نه که او نیغ را دن نشو داسې بلا ور سری ده چې د دنه به څوک ځان بچ کوي
حمار ور سره دی دی خو چې کلو غواړی ما پس رات لیشی او که دیرا تفسیب پر تغرا پیغا و کو بس موسی علیه الصلاة والسلام تا وی تا میرا بانیو که من مشوره که او خلکو تا سوی وی دا غر ساحر او جادوگر دی او پا دی خپل سحر او پا دی جادو بانده تاسو دا دی وطن نو خکل غواړی تاسو مال سه مشور را کوي د خبیز بچیا او سپوره زه خدای ما او زه ستاسو لوی رب ما او چې د مارولید مشورو ته کیناستې مال سه مشور را کوي زکه نو تیزونه واچوه کنه یو څو مسته مشور را کوي هغوی هم ورته وي غټ ساحر او جادوګر تې بل نشته داسې چلو که یو مهلت او یو مقور له ورکه او دا ورته وایي چې مونږ مشوره کو وی تیره تا میره بانیو کتل آلشا او دارور دیوم زان سر بوزان کونتیم زان سر بوزان منگ خپل ما بین که مشوره کرد موسی علیه السلام بسر وقت بیا ور پسر آغی سنگ چلی مشوره مکڑه کنه یره وی مشوره مکڑه یو روز به مقرر کو زب خپل د مصر جادوگران رو غوالم تم جادوگری مقابله بو که پت بو لگی حضرت موسی علیه السلام و تیز جادوگر نیم مال الله پیغمبری را کرده دا زد الله پیغمبری ما زما دیر لوی رب دی وی ستا رب سوک دی ور تا پیرعون و توی وی زما اغ رب دی دا طول مخلوق پیدا کرده دیل احکول شکل او وجود ور کرده وی داسی دا دی رب سپاد دی را تنورم بیان که وی زما اغ رب دی دا مشرق نوال تر مغرب پوری دا کائنات او دا مخلوق پیدا کرده اسمان پیدا کرده زما اغ رب دی زمک پیدا پیدا کړی دا پاغه به ایمان روړی له بخلاصی دوی مدا چې بن اسرائیل برا سره پریده دا دی غلامان کړی دی سلور سو کال استازو خدمتونو کل دا برا سره پریده یره وې زم ساحران را غواړم او ته هم راشي او ورځ مقرر کا حضرت موسی علیه الصلاۃ والسلام ته پتا وا عزت د الله پیغمبر ما او غلبه به الله مال را کوي سحر لب غلبنی موسی علیه الصلاة والسلام و توی روز مقرر شوا و دا اختر روز زکا دا اختر پر روز دا طول خلکو چوٹی وی که گل کار دی او که بل دی او که نوکر دی او که دکاندار دی دا طول چوٹی وی چه کم دا اختر او دا میلی روز دا او پیرعون چه پا کم کال پیدا شو نو پا کم روز بانده اگر روز باغ مناولا ستا دا سالگیری روز بی چی دنیا راشی او چی نور روخی دی دا ساخ وقت بی چی طول خلق راشی پاقی روز باندی بس چی سوک را غواری راولا وی سی شوا روز مقرر کلا پیرعون خلق اولی گل پخار که خوار کل چی سمر ساحران دی طول را لراولی یو ساحر راغلی دی او یو جادوگر راغلی دی اگه سر با مقابله کل غواری دا اغی حار اغا ساحران پیرامد شو پا زرگون و ساحران ور لرال او ورتوی دا دی مقابله من کولی شو خوچه من مقابله کو من غالب شراکه برالس و توی تاسو دا پیسو خبر کوه مال و دولت خوچه ستاسو سم رخو خیخو با درکوم درکوم و زما مقربین بای وزارت با درکوم عهده با درکوم پا تق باندی ممانا یو خوابل خواناسه خوچه سری سر سری دقا که تاسو پی غلبه او که اگوی وی روز و سر مقرر کلا روزی و سر مقرر کلا پا لکونو خلق را لیل پا لکون لکونو خلق را غلیل دا پیرعون دیر زیاد دب دبا و او یا زر ساحران را لیل سمران یادلی خانه او یا زر ساحران یو قول که سلور لکو پوری رازی او پا دریو سو اوخانو باندیزان سر رسه او امساگان یو سمر مالولی امساگان او رسه ده پا دریو سو اوخانو باندی بار کلی او یو لوی میدان دیو پلکونو خلق را گلی دیو بن اسرائیل او پیرعون زان لیو محل جوڑ کلی دی او دا اغزین گوری جاڑی دا اغزین ناستی و خزا بی بی اسی جاڑی بی بی اغی خوی ایده بی بی اشیه زمان خزه دا پا ما بانده خپه دا او اغی اللہ تا جلاغانی کولی چه اللہ موسی علیه السلام می ماشوم بی کرده غلبه ولا ورکلا او که غلبه دی ورنکا دا ظالمی وجنی پری بینه دی اللہ تا جلاغانی کولی جامعه توره چولی و اللہ تا زاریو پریاد کول
ساهران رالل دی خپل دی ساهرانو په منځ کې یو میټینګ وکړ شیر سبق د دوی یو مشر ساهرو هغه په سترګو باندې ړوندو هغه وته یو مشوره درله درکوم دی سړی سره خو تاسو مقابله کوي خو د ادب نه بکارلی د ادب نه یو که دا زمونږ په شانت ساهری نو زمونږ ملګری دی مونږ یې ولې بې عزتي وکړو خو زمونږ ملګری دی کنه که مونږ وګټله زمونږ ملګری دی نو ولې بې ادبي وکړو او که ساحر نی د الله پیغمبر یې نو ګورې د الله پیغمبر له به بیا غلبی بیم بې ادبي نه ده پکار یا به د الله پیغمبر یې هم بې ادب کوو او که د الله پیغمبر نی خو زمونږ د ډلې نه یو کس ساحر دی نو د خپلې پیشې والا بې عزتي ولې وکړو وی جی ادب بے سنگ کو دا ساہران دے مشر ساہر تا وی وی ادب ادا دے چھ دے وی چھ زی کونٹے غردوم مارتے نا جوڑوم منگ بوتو وی چھ صاحبا لنبے تمخ کی غردے کمنگو غردے مددار دا ادب دے چھ حضرت موسیٰ علیہ السلام راغی او دا ساہران امرال حضرت موسیٰ علیہ السلام تا وی وطوی تم ساہرے وطوی منگوم ساہرانی حضرت موسی سلام و توی ظالمانو ز ساحر نیما ز د الله پیغمبر ما مال الله پیغمبر را کړی دا یو الله منه په الله باندې ایمان راوړې ز د الله پیغمبر نو ساحر نیما وینه ته ساحر کرتب دې سرستا ستاسو کرتب دې او ته زما کرتبونه مرتبونه نشتا مال الله معجزې را کړی دي زه څه جادوګر خو نه یم چې زما به کرتبي کرتبونه زما نشتا مال الله معجزې را کړی دي وی معجزه دې پرېدا وی کرتب دې سری وی نشته کرتب زما تاسو مې ولله تبلم دا پیرغون اوم یو ولله تبلم نجاتم بس فلق کړي په یو الله باندې ایمان راوړې زما کرتبونه نشتا الله معجزې را کړې دي دا مې معجزه ده چې زه کونټه وغورځوم الله ته مار جوړې ترخ کې لاس ورکم رو باسم رڼا کوي دا زما معجزې دي هغوی ورته وي دا کار خو موږ هم کولی شو دا د کونټو نه ماران دا موږ هم جوړولی شو د رسونه دا ماران دا موږ هم جوړولی شو دا کرتبې موږ سره شته خو زه یو تپوس در نه کوو چې مخکې ته غورځول کې که مخکې موږ وغورځو حضرت موسی علیه السلام ورته وایي وایي مخکې غورځول تاسو کې هغوی هغه پړي او هغه رسۍ چې په دریو سو اوښانو باندې راوړو او یا زره ساحران په لکونو خلق تماشې لپاره راغلی دی هغې په هغې میدان کې وغورځول چې میدان کې وغورځول هغه رسۍ ته چې به دې کتله لکه مار چې ړقې او حرکت کوي تا به وی چې مار رسۍ موسی علیه السلام ته ماران ښکاري هغه کونټېګانې هغه ماران ښکاري هغه لوی میدان هغه د مارانو او د دې ډکتې بلاج د هګانې نی پکې حضرت موسی علیه السلام الله تو یا الله معجزه دا د پیغمبر په اختیار کې نه چې الله غواړي ښکاره کوي الله ته سوال وکړه الله وته پروا م ساته جبرئیل امین یې راولېږه جبرئیل امین ورته وایي کونټه په ځمکه ته غورځوه تماشا کوه چې حضرت موسی علیه السلام کونټه په ځمکه باندې وغورځوله داغین یو دومره غټه دها عمر جوړ شو چې یو وخت کې جامع هغه د میدان په یو سر باندې کې خوده او بل د هغې مارانو نه اخوا هغه په درې سو اوښانو باندې چې هغوی کومې رسۍ همساګانې راوړې وې په یو خړپ یې خو چې غرب یې ورکړه په یو غرب یې تېرې کړې یو غرب سره یې تېرې کړې او چې خېټې ته به یې کتل نو خېټې دومره هم غټه شوې نه ده او سر یې روچت که نور شته او که نشته دغې وخت کې جادوګرانو کتل چې دا خو جادو نه دی زمونږ د درې سوخانو هغه رسۍ څه شو هغه کونټې څه شوې ورته پته ولګېده چې دا جادو نه دی سمدستي په ځمکه باندې سر کېښوده او په سجده باندې پرېوتل الله موږ د موسی علیه السلام او د هارون علیه السلام په رب باندې موږ ایمان راوړی دی د الله او د موسی په رب باندې موږ ایمان راوړی په دغې رب العالمین باندې موږ ایمان راوړی دی الله ته په سجده باندې پرېوتل یو سجده ولګوله د عاجزۍ د کمال او ډکه سجده ولګوله دومره منډې په هغې میدان کې جوړې شوې چې په اویا زره کسان په هغې میدان کې مړه شوي د منډو لاسه
یو یو خوا منډوا بار بل خوا منډوا او مار په میدان کې تاویږي او دا منډې ترړې دي او یا زره کسان پکې مړه شو. فرعون د بره نه چغې جوړې کړې شیخ قابو کدارانی سه بیا به خبرې کوو شیر او چت که خلق مړه شو بیا به خبرې کوو. حضرت موسی علیه السلام چې کونټې لګوتې یوړې مار لګوتې یوړې چې لاس کې ونیو واپس کونټې شپږ لکه کسان خود موسی علیه السلام خپلو د بنی اسرائیلو د یری خو غږ یې نه کو هغه مسلمانان د فرعون د ډلې بلا کسان مسلمانان او یا زره جادوګران مسلمانان. فرعون وی لاړه بچی خو مې تباه شوس بکیږي بر خو په قلعه کې اوچت دی هغې ځای کې په دستونه ولګېدل. حضرت موسی علیه السلام دغه ته وی دا جادوګرانو ته اوس خو مسلمانان دي وی دا ستاسو مشر جادوګرو او تاسو رده مرګري یې دا تاسو یو سکیم ما ته جوړ کړیو زما سره مشوره ونکړه او زما د مشورې نه بغیر تاسو ایمان راوړی دی یو به درنه خپه کټ کوم او یو به درنه لاس کټ کوم لاسونه د خپې درنه کټ کوم داسې سزا درنه درکم چې تاسو وګورئ. هغوی ورته وایي چې څه سزا راله راکه راله راکه موږ په موسی علیه السلام او د هغه په رب باندې بس موږ ایمان راوړو چې څه دی خوښ یغه راسره وکړه راکوشه لکه سزا خو ورکه ته لږ لاندې راکوشه بلډنګ نه کړکۍ نه سر راښکته کړه چې پته دې ولګي. حضرت موسی علیه السلام له الله په غلبه ورکړه ساحران الله مسلمانان کړل او ډیر کسان په هغې میدان کې د رب العالمین د مسلمانان کړل. وروڼو لږ غوندې سوچ وکړه فرعون د خدای دعوا کړې ده الله ورته څومره صبر وکړ پا دی کدیر برتو ندی رب العالمین دق شانتی که برجونو تا صبر کئی خو چه کل رب العالمین رو نیسی بیاتی سوزان نشی خلاصولی. فرعون او گورا دا موسی علیه السلام دا ناکامی دا پارا سمر سکیمون استعمال کرل لیکن حضرت موسی علیه السلام اگه پک ناکام نکه دنیا جادوگران را وصل غلبا لا چال ورکنا موسی علیه السلام لا دق رنگی دا یو دیندار پا خلاپا کدیر سکیمون استعمال که پاگه که با ناکامی غلبا با لا پک اغل ورکی او دا پتاو لگی را چی عالب بحقی باطل بمغلوبی حق بسی دا بغالبی او اخیار انسان بیا اغده چی حق و تخکار شو چی سمدستی لاری لرش جادوگرانو تا چی حق کار شو اغا سمدستی لاری لرالل او فرعون او دا غدلا اغا پا باطل بانده ولارو اللہ پا درینیل که بیا اللہ پا دریاب که تبای کلی نو خیار الخلق اغا دی چی حق ور تخکار شی اغا بیا لاری لراشی پا دی که نورم دیر عبرتو ندی نما سکار دی چرت دن نماینن بلگ مول دا پا وقت بانده کوم خدا سی خبر شویو ما وی چی پا دی پاکستان بانده چتا ایران اللہ للام لکڑی دا بلوچستان کی سی با ایران را پاسی دلی و زمان پا مل بانده ام لکڑی دا نو زمان پا کور چی و سڑی ام لکی زبا خپیم که بزا خوشا لیم لیک جواب را اللہ که کن زبا خپیم قسم پا اللہ پا خلوی خبره نکوم خو قسم می در تو خوڑا چی دی وطن پسی سوک خبری که زمان دی وطن پا زخو پی خپا که گم پخپل کور سړی خپه کیږي پخپل وطن باندې خلک خپه کیږي موږ پخپل وطن خپه کیږو چې یار اوره زما د وطن دی خوړه خبرې ورپسې سله کې زما د وطن دی اوس کله خبرې ورپسې سله کې مالګي مرچکیری زما د وطن خوړه خبرې زما وطن پسې سله کې پردی وطن پسې خبره سره کې وطن پسې خبرې مکوا یو دیم را پاسې په پا پاکستان باندې حمله کوي بل دیم را پاسې په پا پاکستان باندې حمله کوي هیڅ چرې داسې نه کیږي اول د ټولو نه ړومبې موږ به دفاع د چا کوو د خپل دین اواز راکړې د چا به کوو په زوره مړه لږه د مه یارېږې د خپل دین د خپل دین به کوو او د هغې نه پس دویم نمبر دفاع به موږ د چا کوو دا به د وطن کوو زمنګ دی وطن ته څوک په خړو سترګو باندې وګوري قسم په خدای چې دا نور پرېږده په بل چا لانه تړمه دومره طالبان او مولیان چې دا سترګې دي په بله وباسو دا درته چا ویلې دا وطن الحمدلله د قرآن د حافظانو ډک دی دا د علماو ډک دی دا د طالبانو ډک دی دا بړومبي وینه د ایمان او د دین دپاره تویی او دویمه به د وطن دپاره تویی هندو به راپاسې زما په وطن او زه به جمدېم او یا به بل سړی راپاسې زما په وطن او زه به جمدېم داسې نه کیږي دا علما مړه کړه او دا حافظان او دا طالبان د من نه لر کړه چې بیا دې څه خوښوي هغه کوه
چې تر سو پورې الحمدلله د پاکستان د پښتانه او غیرتمن مسلمانان داوی نو دی وطن ته څوک په خړ نظر باندې نشي کته د خدای دې کور کې وعده وکړي لاسونه اوچت کړي کو بر خپل مل دې پاک نه اوچت کړي لاسونه د جمعې مبارکې روز در جمعې مبارکې روز د سره د جمعې ده او دا د جمعې جمعات ته په دې کې موږ الله سره وعده کوو چې موږ به د خپل د دین حفاظت هم کوو موږ به خپل وطن حفاظت هم کوو اگر که زموږ پکې سرونه ولې لاړ نه شي چې څوک وته په بد نظر ګوري او په بد سترګه ګوري سترګې به تی وباسو سترګې سرونه به داسې غورځو سترګې به تی وباسو ځان به قربانو بچي به قربانو وطن ته به په دې نیت څوک نه پرېږدو چې په خړ نظر دې وګوري دا درته چا ویلي دي ولې موږ لاسونو کې بنګړې چولی دي او که موږ ښځې یو که موږ جینکی یو دا خو زموږ مشران دي د وطن هغوی فساد نه غواړي هغوی وایي زه خیر دی خو یو ګزار یو که زه خیر دی بس بل طرف ته مسلمان دی فساد نه غواړي ښه خبره دا ده موږ هم نه غواړو جنګ موږ هم نه غواړو خو که کم سړی په وطن را دن نه شو او قدم یې د پاکستان په ځمکه باندې کېښود ته به انشاءالله د ده تماشا وکړې دا به ذلیله ځي په دې ملک باندې څوک هم نشي کامیابېدی نه به پرې پیرنګۍ کامیاب شي او نه به پرې د امریکې سړی کامیاب شي او نه به پرې د ایران کامیاب شي او دا نور هم چې کوم ورپسې خلک خبرې کوي قسم په الله که دا هم پرې کامیاب شي نشي کامیابېدی ولې موږ لوی یو څه دا څه نه کېږي الحمدلله د ټول نه زیات غیرت هغه زموږ د وطن په خلکو کې دی دوی خلکو ځان دې خلکو ټینکونو ته ځان غورځولی دی خو د وطن حفاظت یې کړی دی انشاءالله د وطن حفاظت به کوو دا زمونږ الله سره وعده ده موږ به د وطن حفاظت کوو په دې به موږ قرباني ورکوو هېچت هم داسې نه کېږي د وطن نه مخ خو زما مدرسه ده د وطن نه مخ خو زما جومات دی د وطن نه مخ خو زما د دین کار روان دی اما په کور پسې ته خبرې کوه زه دې ستا نه راپوزه پرې نه کړم ته تماشا وکړه دوکې یا الله زمونږ راضی شي الله مونږ د خپل قهر نه وساته الله مونږ د خپل غضب نه وساته او الله زمونږ د وطن پسې چې څوک هم خبرې کوي الله په خپل قهر وا الله تبه او بربادې کړه الله کورونه پروردګار روان کې او زمونږ د وطن ته چې چا هم الله سترګې خړې کړې دي الله په خپل قهر وا الله د جمعې مبارکې ورځ ده تبه او بربادې کړه الله تبه او بربادې کړه الله د هغې خپل وطنونه پروردګار اخلاص کې او زمونږ د دې ګل پاکستان الله حفاظت نصیب کے اللہ حفاظت نصیب کے اللہ دروانول نے پروردگار او ساتے الله زمونږ د خپل قهر نه وساته الله د خپل غضب نه وساته دواړو جهانو خیر را لره کې اخر وکم په هلي دا کلمه روانه کې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله